نخبة الافکار د اسلامي امت فکری سفر لیکوال سید اکرام سعیدی دی او په بلبل اپلیکیشن یې زه روزالدین حق پرست اوومه برخه درته وړاندې کوم. که موږ مات شو د اذان غږ به وانه ورئ. هسپانوي مؤرخ انتونیو یاګو پیدا لیکي کله چې په اندلس کې وروستی اسلامي ریاست سقوط کېدلو د دې خاورې وروستی مسلمان مجاهد موسی بن ابي غسان تر وروستۍ سلګۍ وجنګېده. هغه د زونیل سیند په غاړه جنګېده. د هغه زخمي وجود سیند ته وغورځېده او د تل لپاره ډوب شو. د موسی بن ابي غسان سره په دې مبارزه کې ډېر کم ملګري یو ځای وو. د موسی بن ابي غسان سره یو بل مجاهد هم د زونیل په جګړه کې شریک وو چې په همدې سهار یې زوی ته ویلي وو: زویه که تر ماښامه رانغلو او مات شولو په سهار کې به د اذان غږ وانه ورئ. احتیا هم کله چې د ژمي هغه شپه سبا شوه الحمرا وه د غرناطې جامع مسجد و خو د اذان ژبه پکې ګونګه شوه. د اندلس یو لیکوال د الحمرا وروستی ماښام څومره ښه انځور کړی دی. هغه لیکي: الحمرا اوس هم هر مازدیګر لمر ګوري، د افق په څنډو کې د هغه وروستۍ ننداره کوي، د فطرت په دې روزمره بدلون کې د ماضي یوه کیسه لولي. فردیناند ګوري، ملکه ایزابیلا ګوري، د تور کمیډا په اوږو لوی صلیب ګوري. شپه شي، د الحمرا په دیوالونو شمې بلې شي او د زونیل په غاړه د سترګو تر سار د صلیب لښکرې ښکاري. الحمرا یو غږ اوري. نن د هغه قوم وروستۍ شپه ده چې 8 پیړۍ په دې خاوره دولت کړی دی. د الحمرا ستوري د پخوا ډېر ځلېدل. چا ویل نږدې راغلل تر څو د طارق او عبدالرحمن د بچو جنازې اوچتې کړي. ډېر خلک ویده نه شول. په الحمرا ډېر ژمي راغلي وو، اوږدې شپې یې لیدلې وې، خو دا ژمی جلا و. دې تیارو او یخ امت لړزاوه. سهار د صلیب نغارې وګړنګېدې. وروستی اذان وشو. مساجد له خلکو ډک و. د خدای په امانۍ لمونځ. خلکو ژړل. د طارق او عبدالرحمن اندلس پردی کېده. عبدالله محمد د الحمرا کلیګانې فردیناند ته ورکړې. ویې ویل: معزز ټولواکه، دا د الحمرا کلیګانې دي، ته د دې وارث یې. که د یو لوېدلي پاچا وروستی ارمان پر کولی شي پر ما به دې احسان وي. فردیناند فاتحانه مسکا وکړه. ویې ویل: ابو عبدالله محمده، ته زموږ په وعدو باور کولی شي؟ ارمان دې وایه. ابو عبدالله محمد وویل: زه چې له کومې دروازې راووتلم د الحمرا دا دروازه د تل لپاره وتړئ چې بل کوم مسلمان پاچا له دې ځایه راونوځي. ابو عبدالله محمد روان شو. له یوې ګوښې د وروستي ځل لپاره الحمرا ته راوکتل. په سلګو شو. مور یې وویل: د کومې خاورې چې دې د سړیو په شان دفاع ونه کړه، اوس پرې د ښځو په څېر مه ژاړه. امت ولې کمزوری دی؟ اوس مهال امت په ډېر کمزوري حالت کې قرار لري. دا په تاریخ کې لومړی ځل نه دی چې مسلمانانو خپل قیادت د لاس ورکړی دی. له دې وړاندې هم د تاتاریانو یرغل پر مهال خلکو فکر کاوه چې بغداد کمزوری شوی دی، خوارزم ړنګ شوی دی، امت به ختم شي. ځینې خلکو ارتداد غوره کړ او ځینې مایوسي غوره کړه چې په دې مهال کې الله جل جلاله په سیاسي برخه کې قطز رحمه الله او په علمي برخه کې امام ابن تیمیه رحمه الله امت ته عطا کړل. د بغداد کمزوري کېدلو وروسته نړۍ فکر کاوه چې عرب کمزوري دي. د اقصی یعنی بیت المقدس د تپوس څوک هم نشته. الله جل جلاله امت ته صلاح الدین ایوبي رحمه الله ورکړ چې کردي و. د عباسي امپراتورۍ وروسته د نصرانیانو مراد لوړ شو، امت کمزوری شو. په دې مهال ترکانو د امت قیادت ته اوږه ورکړه او عثماني خلافت یې جوړ کړ. امت به وخت په وخت کمزوری کېده. بیرته به د یو قوم په سبب الله رب العزت امت ژوندی کاوه. دا د الله وعده ده چې امت به غالب کیږي. الله جل جلاله وعده کړې ده: لاغلبن انا ورسلي. د حدیثو له ګڼو سیاقونو هم دا جوتیږي چې وروستۍ بریا د اسلام ده. خو دلته پوښتنه دا ده چې موږ دا مهال کمزور یو. پړه زموږ د ځکه الله هم حال نه بدلوي د هغه قوم چې بدل نه کړي څوک خپل حالت پخپله. د دې هر ګناه باعث موږ یو. د امت د کمزورۍ ځینې اسباب دلته راوړم. اول، د عادل، عالم او سالم امام نشتون. د بده مرغه امت سالم قیادت نه لري. له کومه نه چې الله جل جلاله تقوادار مشران راڅخه اخیستلي دي، امت ښه ورځ نه ده لیدلې. تاسو وګورئ عمر بن عبدالعزیز رحمه الله چې نیک، عادل او سالم امام و. د ولایت والیان او عوام الناس هم نیکان و. د عمر بن عبدالعزیز لخوا د اندلس والی سمح بن مالک رحمه الله و چې د ډیر عدل او تقوا له امله ثاني عمر بن عبدالعزیز مشهور و. که امام ښه شي عوام هم ښه کیږي. دوهم، د دنیا مینه او د مرګ بد ګڼل. دې صفت ته په حدیثونو کې الوهن ویل شوی دی. حب الدنیا و کراهیت الموت. خلکو دنیا ته مخ کړې ده. د خپل ځان او ګیډې غم هر چا سره شته، خو د امت په غم کې درد، زخم او مرګ دی. ځکه ورته څوک هم غاړه نه ږدي. لکه کله چې امت د اس شا پرېښې ده، ښه ورځ مو نه ده لیدلې. دریم، په زړونو کې د ایمان کمزوري.
الله جل جلاله فرمایي وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض. الله جل جلاله د مؤمنانو او عمل صالح والو سره دلته کلکه وعده کړې ده چې خلافت به ورکوي او د ځمکې واک به ورته سپاري. دا چې زموږ ایمان او عمل صالح کمزوری دی، امت مو هم ځکه کمزوری دی. څلورم، د لمونځ ځایي او د شهواتو تابعداري. مونځ خلک اجتماعي کوي، له بده مرغه زموږ مساجد تش وي، بازارونه ډک. بله خبره دا هم ده چې له منبر مو د امت د اصلاح وازونه هم کډه کړې ده. د شهواتو تابعداري خو په دومره لوړه سویه ده چې امت ټوله بودیجه، معدنونه او مفادات د شهوات لپاره په لګښت رسیږي. پنځم، د دښمن خلاف د تیاری نشتون. موږ خپل دښمن سره په علمي سیالۍ، حربي امورو کې ناکام پاتې شوي. دا هڅه مو نه ده کړې چې د هغوی خلاف په دې برخه کې هڅه وکړو او غاښ ماتی ځواب ورکړو. الله جل جلاله فرمایي ژباړه: الله جل جلاله حکم کوي چې تاسو هر راز قوت د دښمن په وړاندې تیار کړئ، تر څو هغوی وویریږي. لکه آسونه، ټانګونه، تیارو، علومو او ټکنالوژۍ قوت. له بده مرغه په دې برخه کې موږ ډیر پاتې یو. الله جل جلاله دې زموږ لاسنیوی وکړي. شپږم، ډله بازي او اختلاف. امت په ډلو ټپلو تقسیم دی. پولې او سرحدونه یې وضع کړي دي. دوی فکر کوي چې موږ جلا یو. نن سبا هر راز اختلاف په موږ شته، قومي، وطني، مذهبي، ژبنیز، توکمي او سرحدي. الله رب العزت فرمایي او تاسو اختلاف مه کوئ، ګډوډ به شئ او ورور به مو له منځه لاړ شي. اووم، د امت غفلت د اسلام د حقیقي فهم، اهدافو او مقاصدو څخه. دا هم ستر علت دی. اسلام څه غواړي، هدف او مقصد یې څه دی. دا مسایل نه امت ته چا اوس مهال بیان کړي دي او نه یې چا د بیان کوشش کړی دی. اتم، د امت د داسې علماو نشتون کوم چې حقیقي اسلام ته خلک دعوت کړي. نن سبا داعیان ډیر دي، خو له بده مرغه حقیقي اسلام ته بیخي کم خلک دعوت کوي چې په نشت حساب دي. ډیر داعیان خپلې ډلې، مذهب او ځان ته خلک رابولي. اسلام ورته مطلوب نه دی. نهم، غربي دسیسې او هڅې. غرب تل د اسلام د ختمېدو هڅه کړې ده او کوي. پر انټرنیټ، میډیا او نصابونو کې ځوانانو ته داسې نشرات وړاندې کوي چې ګویا اسلام کمزوری دین دی، د جنگ جګړو دین دی، د ژوند ټولو چارو ته شامل نه دی. او لنډه دا چې دا یوه داسې تګلاره ده کوم چې د نن زمانې سره جوړه نه ده. العیاذ بالله. لسم، د خپل تاریخ څخه ناخبري. ځوانان مو د اسلام له تاریخ څخه ناخبره دي، خپل عظمت یې هیر کړی دی. طبعا کوم قوم ته چې خپل عظمت یاد وي، د عظمت په خاپونو قدم اخلي او بیا د عظمت په لور ځي. 11، مستبشرین. غرب ځینې خلک وروزل چې د اسلام په جامه کې د اسلام په نوم باندې یا د اسلام په اعتراضي مطالعه کولو سره خلکو ته شکونه واچوي، د دین بنیاد، عقیدې، عمل صالح، اتفاق او اتحاد ته ضربه ورسوي او خیالي اسلام ورته وړاندې کړي. 12، غلطو ډلو باندې د اهل کفر لګښتونه تر څو اسلامي امت کمزوری کړي. اهل کفر په ځینو خلکو خرچې کوي چې امت کمزوری کړي او قیادت یې له منځه لاړ شي. تاسو وګورئ فرانسې، انګلستان په شیعاګانو څومره لګښتونه وکړل تر څو عثماني خلافت ړنګ او کمزوری کړي. بچو ته به مو لومړی روزنه سوي، خپلو بچو ته په توحید سره روزنه ورکړئ. داسې بچي مه روزئ چې سبا ته اوسپنې مچ کوي تر څو مرضونه یې ښه شي، قبرونو ته ځي تر څو مرادونه یې پوره شي او مړي ته لاسونه لفه کوي تر څو اولاد ورته ورکړي. هغوی ته زده کړئ چې دعا یوازې له الله جل جلاله وغواړئ، غیر الله ته یا مدد شه نارې مه کوئ. شفا د الله جل جلاله په لاس کې ده، طب یو سبب دی، راتلونکی د الله جل جلاله په لاس کې دی. څوک مو ژوند نشي کمولی او نه یې زیاتولی شي. نبي علیه السلام په داسې حال کې وفات شو چې له هیڅ مړي هم مدد ونه غوښته. همداسې صحابه کرام او تابعین هم. توحید د دین دریمه برخه ده او توحید د ډوډۍ، څښاک او پوشاک په څیر اړین دی. البته له دې هم ډیر که مسلمان موحد نه وي هیڅ عمل یې قبول نه دی.